د شپې 1 بجه وه چې خونه راونړېده، نو په هغه خونه کې 6 نفره وه. نو یو کوچنی زخمي دی، دوې ښځې دي او یوه ښځه 2 کوچنیان په شهادت ورسېدل. بیا مو پولیسو ته زنګونه ووهل، هغه راغله مرسته یې راسره وکړله. نو بیا مو د شفاخانې پورې ټپیان ورسول، شهیدان مو راوکښله. نو اوس موږ د هغه کور څخه بار سوي یو، په یو بل کور کې همسایه او یوه خونه راکړې. دولت به نه مرسته نه ده کړې، خو یو 6 ودانې شړۍ یې راوړې، یو 2 دانې ټاټونه وو، نور داسې خاص څه نه وو. نو موږ دغه سره بار شو، هلته ګزاره نه کېدل، بیخي نورې خونې مو رانړېدلې. اوس فعلا په بل ځای کې یو همسایګانو سره. ژوند مو اوس بیخي سخت دی. نو ته پوهېږې چې اوس هم واوره اوري، نو د شپې ولاکه د بخارۍ لرګي لا لرو نه دی. کوم دولت یا مرستندویه ډلې زموږ سره باید کومک وکړي.